د سلام په وړاندې کولو سره خبري ساعت ته راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د سولې خبرو د پیلېدو لپاره د امریکا درې ټکي. د امریکا دفاع وزیر وایي د افغانستان د اساسي قانون منل کېدل، له القاعدې سره د اړیکو پرې کول او د خلکو نه وژل د طالبانو سره د خبرو پیلېدو درې ټکي دي. هلمند کې د طالبانو د نومول شوي والي وژل کېدل. د هلمند ولایت د رسنیو دفتر وایي دغه ولایت د طالبانو پوځي مسؤول او والي ملا عبدالرحیم مشهور په ملا منان وژل شوی. اخوا طالبان هم دا خبر مني. د ټاکنو په کمیسیون کې د فساد تورونو څیړل. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د دغه بنسټ د سیمه ییزو عملیاتي چارو د سرپرست رئیس عبیدالله نیازی پر ضد تورونه څیړل کېږي. آقای نیازی کدام مشکل یا دوسیه دیگه ای داشتن و یا هم کوشش ازی را داشتن که در پروسه انتخابات اینا بعضی ما کوشش های رزی را کنن که کسی را کامیاب بسن یا کسی را ناکام یا از کسی پول؟ پکتیا کې د ملکي مرګ ژوبلې ده. د پکتیا د زرمت ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکو د دولسو ملکیانو پر وژل کېدو لاریون وکړ. او د توغندیز پروګرام پر دوام د ایران ټینګار. ایران د خپلو توغندیزو ازموینو احتمالي رد یا تایید نه دی کړی، خو امریکا دغه ازموینې غندي. دا هم پوره خبرونه. زه سید دیا معلمی یم. د هلمند ولایت د رسنیو دفتر وایي دغه ولایت کې د طالبانو پوځي مسؤول او والي ملا عبدالرحیم مشهور په ملا منان وژل شوی. د هلمند رسنیو مرکز وایي ملا منان له خپلو دوه ویندویانو او دوه نورو ملګرو سره د شنبې په ورځ د نوزاد ولسوالۍ په اړوندو سیمو کې د یوې بي پیلوټ الوتکې په برید کې وژل شوی دی. اخوا طالبانو دغه خبر منلی دی. د امریکا دفاع وزیر وایي د افغانستان د اساسي قانون منل کېدل، له القاعدې سره د اړیکو پرې کول او د خلکو نه وژل د طالبانو سره د خبرو پیلېدو درې ټکي دي. نوموړی خبرداری ورکوي که امریکا له افغانستان ووزي دغه هیواد به د شلو ترهګرو ډلو له ګواښونو سره مخ شي. اخوا طالبان وایي دوی به د امریکایانو د ایستلو لپاره پوځي او سیاسي هڅې وکړي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر وایي چې په تیرو ولسو کلونو کې په لومړي ځل په افغانستان کې د سولې لپاره هیلې ډېرې شوي دي. جیمز ماتیس د واشنگټن د سولې د هڅو د مسؤول په توګه د زلمي خلیزاد د کار پیلېدل په دوو خبرو کې د جدیت نښه بولي، خو ظاهرا واشنگټن د دوو خبرو پیلېدو ته چوکاټ کاږلی دی. له القاعدې سره د طالبانو د اړیکو پرې کېدل چې پر امریکا متحده ایالتونو او نورو هیوادونو یې برید وکړ، د طالبانو له لوري په بشپړه توګه د افغانانو د وژلو درول او د اساسي قانون له مخې ژوند کول د سولې د خبرو د پیل لپاره درې ټکي دي. که تاسو یعنې طالبان د خپل ګوند په اړنه کې بریالي کېدای شئ، نو راشئ. دا درې ټکي د دې لپاره پیل دی چې څرنګه پخلاینه کوو او دا جګړه پای ته رسوو. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو طرحه ردوي. له ښاغلي مټیس نه د جګړې د زور اخیستو او په افغانستان کې د هوایي ځواکونو د بریدونو د زیاتوالي په تړاو هم پوښتنې وشوي. په دې اونۍ کې له بده مرغه تاسو په افغانستان کې 15 نور سرتیري له لاسه ورکړل. تاسو په رښتیا باور لرئ چې طالبان د سولې د خبرو میز ته د کېناستو لپاره انګېزه لري؟ زه یوازې تاسو ته وایم که موږ افغانستان پریښود، د نړۍ تر شلو زیاتې تر ټولو خطرناکې ډلې هلته ځای پر ځای دي. پوهیږو چې څه به رامنځته کېږي. زموږ استخباراتي بنسټونو ډېر مشخص ویلي دي چې په دې صورت کې به څو کاله تر بریدونو لاندې واوسو. د سطح منطقه، کشورهای همسایه افغانستان، کشورهای منطقه که امروز هر کدام یک محوریت ایجاد کردند، اینا سر رسیدن به صلح در افغانستان به یک اجماع برسند با جامعه بین‌المللی در رأس ایالات متحده امریکا. ماټیس په داسې حال کې د طالبانو سره د سولې د هڅو له زیاتېدو سره هممهاله پر دې ډلې د پوځي فشارونو پر زیاتېدو ټینګار کوي چې د امریکا متحده ایالتونو د پوځ تازه شمېرې ښیي چې په روان کال کې دې ډلې پر وړاندې له بمونو او نورو مهماتو کار اخیستل په تېره یوه نیمه لسیزه کې په بې مخنۍ توګه زیات شوي دي.
د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د دغه بنسټ د سیمه ییزو عملیاتي چارو د سرپرست رئیس عبیدالله نیازی پر ضد تورونه څیړل کیږي. پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي عبیدالله نیازی د پیسو اخیستلو په تور د ملي امنیت ځواکونو لخوا نیول شوی، خو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ویاند مرستیال وایي تر دې دمه د ملي امنیت ریاست په دې اړه هغوی ته څه نه دي ویلي، خو له څو ورځو راهیسې دغه چارواکی خپل دفتر ته نه دی حاضر شوی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون شاوخوا یوه میاشت وړاندې د تلې میاشتې د ټاکنو په ترسره کېدو کې د ستونزو له امله د دغه بنسټ ساحوي رئیس زمری قلمیار غزنی ولایت ته تبدیل کړ او د کونړ ولایت د ټاکنو کمیسیون رئیس عبیدالله نیازی د نوموړي پر ځای وګماره. اوس پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د ملي امنیت له لورې د مالي فساد په تور د عبیدالله نیازی د نیولو خبر ورکوي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې تر اوسه د ملي امنیت ریاست په دې تړاو په رسمي توګه دوی ته څه نه دي ویلي. رهبری کوشش از این را دارن تا مشخص بسازن که آقای نیازی کدام مشکل یا دوسیه دیگه داشتن و یا هم کوشش از این را داشتن که در پروسه انتخابات اینا بعضی ما کوشش‌های رزی را کنن که کسی را کامیاب بسن یا کسی را ناکام یا از کسی پول دریافت کنن. برای صدق این موضوع هم فعلا رهبری هم تلاش دارن تا امرای نهادهای امنیتی این موضوع را بلسی کنن. پر ټاکنو څارونکي بنسټونه هم دغو بنسټونو ته د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې د فساد د رپورټونو د رسېدو خبره کوي. یعنې د قضیې کې بالفعل دغه گفته شکه دستګیر شده فعلا زیر توقیف است و در عین حال آگاهی حاصل کردیم که یکان تپ تلاش از طرف بعضی از همکارای کمیسیون جریان داره که او آدم نجات پیدا بکنه یا رها شوه، که برای ما این موضوع بسیار جدی است. له پرله پسې اړیکو سره سره مو په دې تړاو د ښاغلي نیازي او د ملي امنیت د عمومي ریاست نظرونه ترلاسه نه کړی شول. رشوت خور درغلۍ والا مامورین باید ونیول سي، نور هم ونیول سي. په سل کې 80% کمیسیون باید ګرد بندیان سي. دا ډېر ښه کار دی، دا حکومت ډېر ښه اجرت بیا بالخصوص امنیتي ملي کړی دی، باید رئیس له وسرنوالۍ ته راکش کول سي. تر دې وړاندې د کابل د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ولایتي دفتر سرپرست ظاهر اکبري د مالي فساد او دغه بنسټ په مرکزي دفتر کې د ولس جرګې په ټاکنو کې د پراخو درغلیو له امله له دندې لرې کړی شو. د پکتیا د زرمت ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکو د 12 ملکیانو پر وژل کېدو لاریون وکړ. دغه اعتراض کوونکي دا کوي دغه ملکیان د افغان او بهرنیو ځواکونو په عملیاتو کې وژل شوي. اخوا د پکتیا د والي ویان هم په دغو پوځي عملیاتو کې د ملکیانو وژل کېدل مني. دا د 12 کسانو جنازې دي چې د پکتیا ولایت والی دفتر مخې ته د اعتراض په ډول راوړل شوي دي. د زرمت ولسوالۍ اوسېدونکي ادعا کوي چې دغه ملکي کسان د بهرنیو او افغان ځواکونو په ګډو عملیاتو کې وژل شوي دي. دوی زیاتوي دغه عملیات تېره شپه د زرمت ولسوالۍ په شمازو سیمه کې ترسره شوي دي. په 12 بجې باندې نه طالب د باندې ګرځي، نه جبهه نیولې، نه د باندې دی ګشتو ګام کوي. ټول دغه خلک چې دي په کورو کې ویده دي او په کورو کې ویستل شوي دي. 55 کلن ادګل هغه پلار دی چې د تېرې شپې په عملیاتو کې دوه زامن او یو وراره وژل شوي دي. دی وایي زامن یې موټر چلوونکي وو او له وسلوالو ډلو سره یې کومه اړیکه نه درلوده، چې تېره شپه د امنیتي ځواکونو پرته د کومې څېړنې د دوی په مخ کې په ډزو سره ووژل. دروازې ویستې، دوه دروازې چې کور ته راننه وتل، لور نه یم سره وتل انګه ته باندې ور ته ننه وتې وته نه ویستې. نو دا پوښتنه وایي چې څوک یې څه نه مېږې د چا زوی یې بېښدې راجه کړې دغه ورځ ویستې. ما هلې ته دوه زامن جېبمې را اړوي ترمات نه چې دا کوم مظاهرچیان دلته مظاهرې لپاره را روان دي، زرمتي ته دا حق د مظاهرې نه ورکول کېږي. په ورته وخت کې د پکتیا والی مرستیال د تېرې شپې برید په غبرګون کې وایي وسلوال د ملکیانو کورون څخه سنګرونه جوړ کړي. اکثرا داسې کېږي چې د خلکو کورونه هم ډېر کله د جنگ د سنگر په توګه استعمالیږي. دا هم یو غلطي ده او د دې حقایقو نه هم باید تېر نه شو. په دې ولسو کالو کې مونږ ډېر ولیدل چې تیاره راغله، لا تیارې حتی په یو دغسې یوه ډله لکه مونږ چې ولاړو په دې هم بمباري وکړه. د مونږ نظامي پوستې ووشتې. لاریون کوونکي ګواښ کوي چې تر هغې به دغه لاره وتړي تر څو چې د تېرې شپې عملیاتو کې د وژل شوو ملکیانو کورنیو ته حکومت ثواب ووایي. دوی دغه د ملکیانو جنازې چې دي د پکتیا ولایت مقام مخې ته راوړي دي او د کابل او ګردیز لویه لارې تړلې ده. دوی وایي چې دا څویم ځل دی چې په ملکیانو باندې هلته په ظلمات کې عملیات ترسره کیږي. دا د طالب پر ځای باندې هلته ملکیان په نښه کیږي. دوی وایي حکومت دې باید په دې اړه باندې څېړنه وکړي. عبدالحق عمری، تلو نیوز.
ولسمشری مانی د افغانستان په فوټبال فدراسیون کې د نجونو لوبغاړو د جنسي زورونې د تورونو پر جدید څېړلو ټینګار کوي. اخو د افغانستان مشرانو جرګې دا موضوع د اندېښنې وړ بولي او دغه د څېړلو لپاره یو پلاوی ټاکلی دی. په همدې حال کې د افغانستان د فوټبال فدراسیون دغه تورونه ردوي او زیاتوي. په دغه فدراسیون کې د نجونو لوبغاړو د جنسي زورونې په تړاو کوم سند نشته. تر هغه وروسته چې ګارډین ورځپاڼې د هیواد د نجونو د فوټبال د یوې پخوانۍ غړې خالدي پوپل له خولې رپورټ ورکړ چې د افغانستان د فوټبال فدراسیون رئیس کرام الدین کریم په خپل کاري دفتر کې د خوب کټ لري اوس د تصویر اخیستو لپاره دې ځای ته راغلی یو. د هیواد د یو شمېر ښځینه او فوټبال لوبغاړو د جنسي ځورونې تورونو د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو غبرګونونه هم راپارولي دي. یک افتخار به مردم افغانستان بود به یک شکل خدشه‌دار شده و این تحقیق شده و نتیجه تحقیق به صورت واضح و روشن به مردم افغانستان و جهانیان برسد. اقدامات که در مغایرت با فرهنگ ما باشد، در مغایرت با ارزش‌های اسلامی و قانونی باشد، به هیچ وجه قابل قبول نیست. هر کس در هر سطحی که باشد با اونا برخورد می شود. د یو د نجونو د فوټبال د ملي لوبلې په خوانې غړي چې اوس مال په امریکا کې ده په دې تړاو داسې وایي. د فدراسیون در المپیک عموما آزار اذیت جنسی بوده که مثلا اما مستقیما برای خودم در کدام سفری و یا ای که کدام مربی کدام تقاضایی از من نکرده بود. خود هیواد د فوټبال فدراسیون دغه فدراسیون پر مسلکی کادر د هیواد د فوټبال د ملي لوبلې د په خوانې لوبغاړي د تورنو پر وړاندې داسې خبرګون خي. متاثر هستم از ازارات از اینا و متاسف هستم که ازارات را انجام دادند که حالت ثبوتی از این بر از اوام خیلی دشوار است بر هر کس دیگه هم که باشه. که اتا هم گاردین رسپانی رپورت ور کرده چه در افغانستان در فوتبال فدراسیون در رئیس در دفتر ور در گوتی پنخو سر اخلاصی گی خو کرام الدین کریم وایی چه در دغه بنسر در دفترونو در خواه امنیت لپاره در غو پر دیره ورونو که زیرک یا سمار کلپونه نصب شویدی. په ننګرهار کې د هندوانو او سکانو شمیر مخ په کمیدو دی. د افغانستان دغه اوسیدونکي وایي د نامنې او تر څنګ د هغوی ځمکې د زورواکو لخوا غصب شوي او د ژوند اسانتیاوې هم نه لري. دوی خبرداری ورکوي که حکومت د هغوی ستونزو ته پام ونه کړي دوی به هیواد پرېږدي. د ننګرهار ولایتي شورا هم د هندو او سکه افغانانو په وړاندې ځینې ستونزې مني. د جلال آباد ښار د رمسال کوڅه دلته له لسګونو کالونو راهیسې افغان سیخان میشتي چې په خوایي شمیر خورا ډیر و خو اوس د پام وړ کم شوی دی. په جلال آباد ښار کې د سیخانو ډول ډول کاروبارونه و چې اوس یو شمیر د یونانی درملو پر پلور بوخت دي او وایي د حکومت د نه پاملرنې او امنیتي ستونزو له کبله یو شمیر کورنیو تازه هیواد پرېښود چې د دوی په شمیر کې یې کموالی راوست. دغه حادثه چې وشو دې حادثې نه نو ډېر خلک زموږ دکان نه یاد شي هغه پرېږدي خپل کاروبار هر شي دلته پرېښي دي تلې دي ایټیا ته ډېر خلک زموږ روان دي اوس هم روان دي. زمونږ د ماشومانو دپاره هم مکتب یو ښکلی مکتب وي که دوی خپل درس ووایي. زمونږ د ماشومان بیچاره مکتب نه لري کله یو ځای ته مکتب ته ځي کله بل ځای ته. د کورنیو جنگ جګړو پر مهال او د تیرو 15 کلونو په ترڅ کې د ننګرهار په ګډون په یو شمیر ولایتونو کې له افغان سیکانو د کورونو په ګډون ځمکې د زورواکو له لورې نیول شوي چې دا یې هم پر وړاندې لویه ننګونه ده. په سخرودو کې دي په خوګڼو کې دي په لغمان کې دي په دسې درنور خواته شیوکیو خواته دي دغه ځمکې زموږ دي دغه تر اوسه پورې موږ ته سپارل شوي نه دي. بعض خلکو نیولی دي غضب کړی دی چې زو موږ ته موږ تا دي دی چې نن خو راغلی است بیا راغلی است بیا ګنه ځان نه کوي. ستونزې زموږ زموږ خلک نیولي خلکو سره دي اوس هم چا ته سپارلی نه موږ ته پورې مبارزې مرضې کړي دي ولایت ته مرځای کې خو تر اوسه په اقدام پ نه شوي. د ننګرهار ولایتي شورا مرستیال هم مني چې سکان په جلال آباد ښار کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي خو حکومت یې په اوارۍ کې ناغېړي کوي. زما د دولت نه دا غوښتنه ده چې باید چې د سکانو هره غوښتنه چې هغې ته باید چې دو په وخت سره رسیدګي وکړه او د دو غوښتنې ومني. په همدې حال کې حکومتي چارواکي هم د ننګرهار میشتو سکانو یو شمېر ستونزې مني او د حل ډاډ یې ورکوي. ځینې کارونه ترسره شوي دي او په ځینو برخو کې اوس هم تر کار لاندې دي تر څو څنګه کولی شو موږ ځینې ښوونځي دوی دپاره فعاله کړو. همداراز دوی غصب شوي ځمکې بېرته ترلاسه کړو دوی ته.
شاوخوا څلور میاشتې وړاندې په جلال آباد ښار کې پر افغان سیکانو ځانمرګې برید وشو چې له کبله یې شاوخوا 15 سیکان ووژل شول چې تر هغې راوروسته بیا د امنیتي اندېښنو له کبله یو شمېر سیکان له هېواده کډوالۍ ته اړ شول. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس د ولسی پاتسون کوونکو قمانده نوید خان آبادی له دوه ورځنۍ ماسرې وروسته د تخار د امنیتي ځواکونو لخوا تر نیول کېدو وروسته کندوز ته انتقال شو. د تخار امنیه قمندان وایي نوید تېره شپه د 12 بجو په شاوخوا کې له خپلو شپږو ساتونکو سره پرته له کومې نښتې ونیول شو. د کندوز پولیس وایي قمندان نوید د قتل، غلا او غصب او جنسي تیری پر جرایمو تورن دی. دوی دلته د طالقانو ښار یو روغتون ته دغه کس د نیولو لپاره راغلي دي چې له دوه ورځو راهیسې محاصره دی. بالاخره دولتي ځواکونو د شنبې شپې پر 12 بجو د قمندان نوید خان آبادی د نیولو عملیات پیل کړل او نوموړی په 15 دقیقو کې له خپلو شپږو کسانو سره ونیول شو. روز قبل به ولایت تخار آمده بود در یک موتر و یک مجرور انتقال داده بود و آدم در اثر درگیری در خان آباد مجروح شده بود. این توسط پلیس ولایت تخار مکمل در مورد محاصره قرار داشت. دقیقا به یک عملیات مشترک سایر قوات‌های امنیتی در ولایت تخار یک عملیات بسیار سنجیده شده و دقیق پلان شده بود و در ظرف 15 دقیقه به این مشکل پایان داده شد و اونا هم سعی سالم دیزگیر شدن بدون درگیری و کدام طرفات با پلیس قندوز دوباره تصمیم داده شد. قماندان نوید لنیول که دو روسا دنور پرتانو لپاره کندوز ولایت تلیگ دول کیگی. شب تقریبا 12 بجه گرفتار میشه و 6 نفر می باشند. اینا فعلا در ولایت قندوز انتقال داده شده و تحت توقیف پلیس قرار دارد. آخه در کندوز یاش می وسیدون که در قماندان نوید دوسیه پر چلو تنگر کبیب. بعضی افراد اشخاص هست که خیزش های مردمی است، بعضی فرماندهان اونها به نفع مردم است و مردم از اونها استقبال میکنند. بعضی اوقات باعث تامین امنیت در منطقه میشه. اگه اینا به مردم ضرر میزنند باید بازداشت شوند و ما مردم از این حمایت میکنیم. اگر مردم خوب هستند باید اینا در حکومت در چارچوب حکومت باید حساب کنند، بیشتر حکومت باید شوند اینا. قمندان نوید د امنیتي ځواکونو له لوري تر نیول کېدو وروسته وایي چې نوموړی هیڅ ګناه نه لري او هیڅ جرم یې نه دی کړی. 16 سال 15 سال میشه قمندانی کردیم. در سایه و منطقه ما 26 مسجد ته 3 مدرسه مربوط مدرسه چارکاری ها. شب و روز دروازه مردم الا بود به خدمت مردم بدم. مردم کدام زورگویی و کدام باجگیری نبود. مردم از پیشم خوش بود. قماندان نوید خان آبادی چې په نویدک مشهور دی د پولیسو لوري د کندوز په خان آباد ولسوالۍ کې د وژنې، وسلوالو غلاو، باج اخیستنې، د ځمکو د غصب او جنسي تیریو پر جرمونو تورن شوی دی. د ننګرهار یو شمېر نجونې د سړکونو پر سر د ځینو کسانو له ځورونې نیوکه کوي. ښځینه فعالینې وایي د دې ستونزې له امله یو شمېر کورنۍ خپلو نجونو ته د زده کړو د دوام اجازه نه ورکوي. اخوا د ننګرهار د ښځو چارو رئیس وایي د روان کال له پیلېدو راهیسې په دغه ولایت کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي څه باندې 200 پیښې ثبت شوي دي. په واټونو او لارو کې تاوتریخوالي او ځورولو د یو شمېر ننګرهاري مېرمنو لپاره ژوند سخت کړی دی. لکه څرنګه چې د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې وایي په دغه ولایت کې په واټونو او لارو کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی له کورنیو تاوتریخوالو تاوتریخجن دی. تعلیمی دوره کې او دا یو کال په د وظیفې په دوره کې زه اوس هم نشم په دې نه یم توانېدلی چې زه په جګ سر باندې وځم ځکه وځم په لارو کوڅو په هر څه کې زه ډېره ځورول کېږم. بلې خوا د ننګرهار ولایت د ښځو چارو رئیسه د ښځو پر وړاندې له تاوتریخوالي سره د مبارزې د یو ورځ روزنی کمپاین په مراسمو کې وایي چې دا ځورونې د دې لامل شوي دي چې یو شمېر نجونې ښوونځیو ته ولاړې نه شي. شیسل تن مانگا متزرر خویند لرو چې دا په خپل ریاست تعریزی شوی او خپل مشکلات را وړي دي چې د دې جملې څخه ټول اغازیات ارقام چې دي کورنۍ ته او تاریخونه د عمده لامل اقتصادي ضعف دی. له دې ټولو سره سره د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې او یو شمېر دیني عالمان په لارو او وټنو کې د ښځینه وو د ځورونو د زیاتوالي لاملونه او پایلې داسې بیانوي.
مشکلاتی که ما امروش مواجه هستیم البته در سرک ها، کوچه ها و دیگر جاده ها از اذیت آزار دختران مکتب و از دختران پانتون هستم. در خود طول حقوقی محسوس کردیم که محرسو از دارت خود میشه که حقوقی محسوس کردیم که محرسو از دارت میراست و د ښځو پر وړاندې له تاوتریخوالي او تبعیض سره د مبارزې اونۍ هر کال په هیواد کې نمانځل کیږي، خو په هیواد کې یو شمېر مېرمنې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د کمولو لپاره دا پروګرامونه سمبولیک بولي. اوس هم لنډه دمه. بیا هم خراغ لاس د ولسی جرګې اعتراض کوونکي نوماندان وایي که د ټاکنو خپلواک کمیسیونه حکومت د هغوی غوښتنو ته پام ونه کړي موازي پارلمان به جوړ کړي. دوی زیاتوي د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو د ترسره کېدو توان نه لري او باید د درې دېرشو ولایتونو د رایو د بیا حساب تر څنګ بایومیټریک شوې رایې له نه بایومیټریک شویو بېلې شي. دا معترض نوماندان چې د ولسی جرګې د ولسمې دورې د ټاکنو د نوماندانو یو ایتلاف جوړ کړی دی ادعا لري چې د تلې میاشتې په ټاکنو کې پراخې درغلې شوي دي او د ټاکنو کمیسیون باید ټولې رایې له سره وشمېري. موږ غواړو چې کوچي حوزه کې لکه څنګه چې د دېشونو په حوزه کې په څلور دېرشو یا درې دېرشو ولایتو کې پراخ درغلي سوې ده، غبن کې سوی ده، تقلب کې سوی ده، همداسې د کوچي په حوزه کې هم سوی ده. د موږ قناعت صرف او صرف په بایومیټریک رایه باندې راځي چې بایومیټریک رایه به له موږ سره حسابوي. داوطلبي دیگه که هسته در بین کاندیدا در سرای شهزاده است، میگن که چهار لک بته، اگر نشد ما پنج لک برتان میتونم. داوطلبي انتخابات نه، داوطلبي. دغه نوماندان وایي که غوښتنو ته پاملرنه ونه شي په مرکز او ولایتونو کې به د ټاکنو کمیسیون دروازې وتړي او د ارګ او سپیدار ماڼیو او دغه راز د ملګرو ملتونو د سازمان د سیاسي دفتر مخې ته به پرلت ووهي. اگر بینمی دو خواست ما باز شماری مجدد و تفکیک آرای بایومتریک شده از غیر بایومتریک شده توجه صورت نگیره، ضمن تظاهرات گسترده و بسته کردن راه های مواصلاتی و دروازه های کمیسیون، پارلمان موازی را ما اعلان خواهد کردیم انشاءالله. د دوغو معترضو نوماندانو یو شمېر پلویانو تر دې وړاندې په کابل او بغلان کې هم لاریونونه کړي دي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د سولې عالي شورا وایي که طالبان د سولې په خبرو کې د اساسي قانون د تعدیل په اړه بس وغواړي د افغانستان حکومت چمتو دی. اخوا یو شمېر مدني بنسټونه، رسنۍ او د هېواد اوسیدونکي وایي دوی په دې خبرو کې د اساسي قانون پر بنسټ د ترلاسه شویو ارزښتونو د برخلیک په تړاو اندېښنه لري. د بیان ازادي د هېواد یو مهم ارزښت بلل کیږي چې په دې اړه هم اندېښنې شته. په داسې حال کې چې د هېواد د اساسي قانون څلور دېرشمه ماده د بیان ازادي له هر تعرض خوندي بولي، په دې ورځو کې د هېواد په راتلونکي نظام کې د بیان د ازادۍ د بهیر څرنګوالی له اندېښنو سره مخ شوی دی. دغه اندېښنې د سولې په خبرو کې د اساسي قانون د تعدیل د بحث په احتمالي شاملېدو سره زیاتې شوې دي. میتونه که خیلی چالش برانگیز باشه و این غیر پذیرفتنی است. واقعا خبرنگارا را، کسایی که در جامعه کار میکنن، نگران میسازد. یعنی برگشت ما به مو مسیر اول است. د سولې عالي شورا هم منی که طالبان وغواړي د اساسي قانون د تعدیل بحث به د سولې د خبرو په اجنډا کې شامل کړی شي. هر گپی که صورت میگیره بر اساس حالت فعلی افغانستان است. هر بحثی که ما گفتیم تعدیل قانون اساسی را هم آماده هستیم که در مذاکرات بین حکومت و طالبان مسئله افغان داخل اجنده بکنیم اگر طالبان میخواهند. د هېواد یو شمېر اوسیدونکي په دې باور دي چې د بیان پر ازادۍ او د رسنیو پر فعالیتونو هر ډول محدودیت به دولت او نړۍ ته د دوی د غږ د رسېدو مخه ونیسي. د بیان ازادي دا چې د اوسني وخت یوه غوښتنه ده او نه باید د کومې څه شي یا کومې سیاسي پروسې یا بلې پروسې قرباني شي. حکومت فعلي که قدر هه میراثدار ازادۍ بیان میدانه نباید یې از دست بده. په انرژي دولسیزو کې د بیان ازادۍ او د رسنیو فعالیتونه په نورو برخو کې پرمختګونو باندې هم اغېزناک بلل شوي دي. با گزارش های تحقیقی خود تانستن پرونده های بزرگ از فساد اداری را برای مردم اطلاع رسانی بکنن و از سوی دیگه زمینی تعقیب عدلی از اینا را فراهم بسازن.
کلونه کې چې افغان حکومت طالبانو سره د سوري د خبرو پر څرنګوالي څرګندې هوکړې ته نه دی رسېدلی. کابل د طالبانو له لوري د اساسي قانون منل کېدل د سولې د خبرو د پیل لپاره ورده مخه شرط پاله، او طالبانو هم له هېواد نه د امریکایي ځواکونو وتل خپل ورده مخه شرط بللی دی. دغه شرط دی چې دا ډله اوس هم پرې ټینګار کوي، خو دې خواته حکومت د اساسي قانون پر بدلون بحث هم شین څراغ ښودلی دی. راسره په سټوډیو کې لیکوال او ژورنالیست ولی الله شاهین صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه. السلام علیکم. و سر که د دې خبر په اړه خپل نظر وایي، اوس دوه ډول نظریه دي. د سولې عالي شورا وایي که طالبان وغواړي حکومت چمتو دی چې په اساسي قانون کې تعدیلات راولي. له بلې خوا نه به د امریکا دفاع وزیر وایي چې له طالبانو سره د خبرو درې مهم ټکي دا دي چې اساسي قانون باید د طالبانو لخوا ومنل شي، د افغانستان اساسي قانون له القاعدې سره باید دوی اړیکې پرې شي، او د خلکو له وژنې باید دوی ډډه وکړي. اول دغه تناقض پاړه وایي چې د سولې عالي شورا یو څه وایي، د امریکا دفاع وزارت بل څه وایي، کوم یو یې د عملي کېدو وړ دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټول د عملي کېدو وړ دي، په دې کې هېڅ شی داسې نشته چې هغه قابل د بحث نه وي او قابل د تطبیق نه وي. تر اوسه پورې د سولې په اړه باندې چې کومې خبرې کېږي، دا ټولې ډېرې جدي خبرې نه دي. که چېرته جدي خبرې په هغې صورت کې کېدای شي چې طالبان سره په مخامخ د مذاکراتو په مخامخ میز کې ناست وي، په هغې صورت کې بیا دغه مسایل مطرح کېدای شي. تر اوسه پورې چې امریکا په کومو مسایلو سره تماس نیسي، مثلا د امریکا دغه وزیر د کومو مسایلو سره چې تماس نیسي، دا تقریبا تر دې پورې مربوط نه دي، دا تر ډېره حده پورې د افغانانو پورې مربوط دي. په دویم قدم کې د دغه مسالې بحث چې قانون اساسي به تعدیل شي، موږ منو چې قانون اساسي به تعدیل شي، طبعا تاسو به منئ. تر اوسه پورې قانون اساسي د افغانستان حکومت خپل نقض کړی دی. اساس د دغه اوسني حکومت د قانون اساسي په نقض باندې بنا دی. بنا اندې د کوم قانون اساسي خبره کوي چې دوی وایي چې موږ به قانون اساسي تعدیل کړو؟ قانون اساسي د ازادۍ په اړه ستاسو نظر څه دی؟ ویل کېږي چې د بیان ازادي په افغانستان کې چې اوس دغه ازادي چې ده، دا ازادي د اساسي قانون پر بنسټ ده او مهم ارزښت ده، او کېدای شي چې قرباني شي، دا به قرباني شي په هیڅ وجه باندې. د بیان ازادي اول خو طالبان چې ځان ته اسلامي تحریک وي، په اسلام کې د بیان ازادي موجوده ده، په هغلته د اظهار مافي ضمیر پوره مساحت موجود ده. خو د واکمنۍ پر مهال بیا د بیان ازادي نه و؟ طبیعي ده. د نویمو کلو په پرتله باندې د 2013 او د 2006 کال مسله متفاوته ده. په نویمو کلو کې کله چې طالبان په افغانستان کې حاکم وو، هغه په یو بل ذهنیت او په یو بل مینټلیټی باندې وو. اوس هغه طالبان نه دي، اوس هغه طالبان دي چې د ښځو سم د مذاکراتو میز ته کښېني. خو په هغو سیمو کې چې بیا طالبان اوس هم واکمني لري په افغانستان کې، هماغه د هغوی تېره واکمني هلته چلیږي، اوس هم هلته نجونو ته اجازه نه ورکول کېږي چې مکتبونو ته ولاړ شي، د بیان ازادي نشته، رسنیو ته، تلویزیونونو ته اجازه نه ورکول کېږي، خلکو ته اجازه نه ورکول کېږي چې تلویزیون وګوري. په دې برخه کې ستاسو نظر؟ دلته دوه متفاوت جریانونه دي. یو هغه طالبان دي چې هغه په جنګي ساحو کې فعال دي، او هغه معمولا هغه ساحې دي چې هغه د دې کنټرول لاندې دي، او هغې ته هیڅ نوه لاسرسی نشته. حکومت د 1918 کالو په جریان کې هغه هلته هیڅ نوه پروژې نه دي تطبیق کړي، حکومت هلته اصلا حضور نه لري. په داسې ساحه کې چې هغه د طالبان همه پخوانی میراث پاتې وي، همه پخوانی افغانستان پاتې وي، طبیعي ده چې هغه هلته نه تلویزیون شته، نه برق شته، نه مکتب شته، د هلکانو دپاره نه شته، ته خو یې جنکیو دپاره وایې. هغه هلته نه صحي خدمات شته دي، هغه هلته نه د ژوند نورې اسانتیاوې شته دي. بنان که طالبان غوښتي وي یا یې نه غوښتي، بیا نه شته. نه سیمې زیاتې دي که د پخواني افغانستان سیمې زیاتې دي؟ افغانستان خو دغه یو جغرافیه ده. نه البته د طالبانو هغه څه تحلیل چې تاسو وکړه، کنه چې مثلا یو شمېر خلک چې د طالبانو په سیمو کې دي، د پخواني افغانستان په حالت کې دي، په دې برخه کې طبیعي ده. د طالبانو په لاس کې ډېره غټ مساحت د افغانستان د طالبان تو کنټرول لاندې تقریبا ویلی شو چې د اویاو نه تر پنځه اویا پورې، حتی تر اتیاو پورې دغه فیصدي رسېدلی شي. ځکه که موږ او تاسې یو ولایت مثال واخلو، په هغې ولایت کې معمولا د ولسوالۍ هغه تعمیر یا د ولایت هغه تعمیر د حکومت په لاس کې دی، نور د دین اخوا ته حکومت هیڅ نوه لاسرسی نه لري، حکومت هیڅ نوه حضور نه لري. نو که دغه یو تعمیر د دې ولسوالۍ یا د دې ولایت په مساحت باندې تقسیم کړي، زه فکر کوم چې 0% هم نه راځي. که طالبان تعدیلات راولي، څرنګه چې تاسو وویل چې په اسلام کې هم د بیان ازادي ده، نو په دې کې ستاسو نظر دا دی چې کومه ستونزه به نه وي، په کومو مادو کې به تعدیلات راشي؟
اساسی تکای د قانون اساسی د تعدیل نه دی، اساسی تکای دلته د خارجان او د نظامی حضور دی. نظامی د نظامی حضور وضعیت باید تغییر شي، په غی صورت کې بیا سولم راتل شي. څه تغییر شي باید تاسو په نظر؟ موږ په افغانستان کې چې د امام کعبې لخر هم وي او په یو نظامی یونیفارم کې وي، هغه افغانان نه مني. هغه که طالب دی او هغه که عادي خلک دی. طالبان ته ولې ولسي خلکو په خپلو کورو کې په خپلو ځایو کې مخه ورکړه؟ ځکه د دوی هغه دایه چې وه، هغه دایه د افغانانو د ذهنیت سره جوړه وه. افغانان په هېڅ وجه باندې نه غواړي چې هغه ته استعمار لاندې، هغه ته احتلال لاندې، هغه ته اشغال لاندې ژوند وکړي. بناً دغه اساسي ټکی دی، د افغانستان اشغال باید ختم شي. او که امریکایان ووځي، څرنګه چې د امریکا دفاع وزیر هم وایي که امریکایان له افغانستانه ووځي نو افغانستان به د شلو ترهګرو ډلو له ګواښونو سره مخ شي، څه فکر کوي؟ څه ډول ستونزې به په افغانستان کې رامنځته شي؟ څه ډول باید امریکایان ووځي؟ یو ځل امریکایان ووځي که په تدریجي ډول، ستاسو نظر څه دی؟ هغه خو د حکومتونو ترمنځ او د دې دوه جریانونو ترمنځ د توافق په صورت کې د دې لپاره به تقسیم اوقات جوړیږي. د هغې تقسیم اوقات په اساس باندې به دا خلک د افغانستان نه خپل فوجونه وباسي. دا چې وروسته به څه کیږي او دا چې دلته به ډېرې ډلې فعالې وي، دا اوس هم دغه ډلې فعالې دي. د دې په موجودیت کې دغه ډلې فعالې دي. د دې په موجودیت کې دغلته افغانستان روزانه دربدر کیږي. یو موږ د تروریزم سره چې هغه غیر غیر حکومتي تروریزم دی، یو د حکومتي تروریزم سره موږ مخ یو. دا اوس په پکتیکا کې، دا اوس په پکتیا کې، په غزنی کې، په وردګو کې، په دې ځایو کې چې عام خلک وژل کیږي، دا تروریزم نه دی. دا د خلکو وژنه ده، عام وژنه نه ده. دا د دې خلکو په حق باندې تجاوز نه دی. بناً د دې خلکو په حضور او په عدم حضور کې طالبانو ته خلک ځای ورکوي په خپل کورونو کې، ځکه چې دوی بهرنیان نه غواړي. نو چې دا بریدونه کیږي، د دې علت څه دی؟ دوی په غلطۍ بریدونه کوي که طالبان د خلکو په کورونو کې دي؟ که طالبان هم د خلکو په کورونو کې وي، دا د دې لپاره جواز نه جوړوي چې دوی د خلکو په کورونو باندې بمبار وکړي. طالبان باید څه وکړي؟ یا خو دوی باید بمبار ونه کړي. طالبان باید څه وکړي که دوی جګړه کوي د خلکو له کورونو نه ګټه واخلي او که نه؟ دا زه نشم ویلی چې خلکو له کورونو نه ګټه واخلي یا ونه اخلي. هېڅ نظامی جهت باید د ملکی خلکو د امکاناتونه، د هغې د کورونه، د هغې د وسایلو نه استفاده ونه کړي. حتی د جامې نه باید استفاده ونه کړي. حتی د هغه موټرونه چې ملکی خلک یې کاروي، نظامي خلک یې باید ونه کاروي. دا اصول دي، جنګي اصول دي. مشکل دلته دی چې طالبان هغه ډله نه ده چې هغه یو نظامي، یو حکومتي جریان اوسي او هغه دغه ټول جنګي اصولو ته پایبندي ولري. په مقابل کې موږ یو نظامی فوج لرو، په مقابل کې موږ یو بین المللي قواوې لرو دلته چې هغه دغې ټولو اصولو ته متحد خلک دي. ولې یو یم نه دی عملي کړی؟ دا ټولې ته پښو لاندې کړي دي. د ملکي خلکو کورونه چې په هیڅ وجه باندې باید ټارګټ نه شي، هغه ټارګټ کیږي. د ملکي خلکو په ساحو کې چې درنه وسله باید ونه کارول شي، هغه کارول کیږي. بمبار چې حد اقل امکانات هم دي اوسي چې هغلته کېدی شي کی خلک تلفات شي، د هغې باید مخنیوی وشي. دغه کارونه نه کوي. بناً په دې جنگ کې، په دې جنگ کې هر طرف د جنایاتو مرتکب شوی دی. خو هغه جهتونه چې هغه ځان ته حقوق د بشرپاله جهتونه وي، هغه خلک چې ځان د بشر حقوقو ته پایبند بولي، هغې خلکو ته د ټولو خلکو ته د ټولو جهتونه د بشر پر حقوقو زیات تجاوزونه کوي. یو شمیر کسان مثلا اجرایی رئیس او ځینې نور وایي چې د تیرو کلونو لاسته راوړنې باید وساتل شي. حکومت وایي چې د تیرو کلونو لاسته راوړنې نه قرباني کیږي. د دغو لاسته راوړنو تعریف څه شی دی ستاسو په نظر؟ زه خو حیران دې ته یم چې موږ په اوولس او اتلسو کالو کې کومې لاسته راوړنې لرلې، یا حکومت کومې لاسته راوړنې لرلې. کاشکې د حکومت لاسته راوړنې لرلې، د ملت به هم راپورته شوی وای چې موږ دا او دا او دغه شیان د دې قرباني نه غواړو. خو دوی خو متاسفانه د هېڅ لاسته راوړنه نه لري. که چیرته په واقعیت سره لاسته راوړنې وي، زه فکر کوم چې طالبانو جریان به هم مو شاته بونه زی کېدای شي د افغانستان سره مرسته وکړي چې هغه مخکې لاړ شي د سولې په صورت کې. ولی که څوک یې وشماري چې کومې لاسته راوړنې پا
په څه شي کې لاسته راوړنې؟ په تعلیم کې لاسته راوړنې لري نه، په تعمیراتو کې لاسته راوړنې لري بغیر د دې خصوصي هغه نه کارونه چې خلکو کړي دي نه، د خلکو د ژوند د رفاهیت لپاره لاسته راوړنه شته نه، په صحت کې شته نه، په څه شي کې شته؟ متاسفانه په فساد کې موږ لاسته راوړنه لرو، په بدبختیو کې موږ لاسته راوړنه لرو، او د افغانستان د خلکو په وژلو کې موږ لاسته راوړنه لرو. دوی کومې لاسته راوړنې ښیي چې په هغې باندې نه غواړي چې د هغې قرباني ورکړي؟ مننه شاهین صاحب، هرکله راشي. د خبرونو دوام دی. رات یو شمیر معلولانو د جرابو یوه تولیدي کارخونه جوړه کړې ده. په دې کارخونه کې شل معلولان کار کوي او په ورځ کې څه باندې 300 جوړې جرابې تولیدوي. دوی له حکومته غواړي چې د بازار موندنې په برخه کې له هغوی سره مرسته وکړي. په خپلو کمزورو لاسونو جوړې شوې جرابې بسته کوي، له دې امله چې د جرابو جوړولو په کارخونه کې کار کوي. خپل ځان ورته ګټمن، خوشحاله او پیاوړی معلومیږي. دیارلس کلن همایون چې د معلولینو په یو بنسټ کې ژوند کوي، د ښوونځي په دوهم ټولګي کې زده کړې ترسره کوي او وروسته له ښوونځي بیا دلته د کار کولو لپاره راځي. تقریبا 3 سال ما وزی بنیاد هم کلا در بنیاد زندگی میکنم. در بنیاد فقط جرابافی بسته‌بندی رو من انجام میدم. د همایون تر څنګ څو تنه نور معلولین هم د جرابو جوړولو په دې کارخونه کې کار کوي او له دې لارې خپلې ورځنۍ اړتیاوې پوره کوي. ما آماده به چراغ بفی کار میکنیم که یاد بگیریم صاحب یک شغل بشیم، یک پول معاش به دست بیاریم که دست ما پیش کستگی دراز نباشه و احتیاج محتاج دیگران نباشه. برای معلولین واقعیت یک هم میتونیم بگیم یک ورزش یا هم یک سرگرمی، هم از این که اونا نگم که ما ناتوان هستیم، کارگاه جراب بافی یا کارگاه مفید بخش. ده دغه بنسټ د مسولینو په خبره چې په ورځنی ډول 300 جوړې زیاتې جرابې جوړوي او په دې کارخونه کې شل کسه معلولین د جرابو جوړولو په برخه کې ورسره کار کوي. دوی له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د دغه تولیداتو لپاره ورته د بازار زمینه برابره کړي. 20 لک افغانی سرمایه گذاری شده و روزانه میتونه که 20 معلول دست به کار بکنه که روزانه تعداد زیادی از جراب تولید بکنه که از طریق تولید جراب هم بتونیم ما به مرکز کمک بکنیم، هم به خانواده‌ای که معلولینی که اینجا کار میکنه. دغه بنسټ له زرو زیات هغه معلولین چې د چله لوري ورته پاملرنه نه کیږي راټول کړي او د جرابو جوړولو بنسټ تر څنګ ورته د سواد زده کړي، نقاشی او نورو حرفوي برخو کې ورته د کار زمینه برابره کړې ده تر څو هغوی وتوانېږي چې خپله ګټه په خپله لاسته راوړي. همداراز د هرات په اتو ولسوالیو کې د شپې لخوا مخابراتي خدمتونه درول کیږي. د هرات ولایتي شورا وایي دغه مخابراتي خدمتونه د طالبانو د ګواښونو له امله درول کیږي. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي دا ستونزه جدي نه ده او امنیتي ځواکونه د هغه د له منځه وړلو لپاره هڅه کوي. د شپې له شپږو بیا د سهار تر اته بجې پورې د هرات په اتو ولسوالیو کې ټلیفوني دستګاوو خپل فعالیتونه بند کړي دي. وسلوال طالبانو خبرداری ورکړی که دغه ټلیفوني دستګاوې د شپې لخوا خپل فعالیتونه بند نه کړي، انتونونه به یې ورته وسوځوي. زندجان، غوریان، شینډنډ، پښتون زرغون، اوبه، ګلران او رباتسنګي هغه ولسوالۍ دي چې د وسلوال طالبانو د شتون له امله پکښې ټلیفوني دستګاوو باندې د شپې لخوا بندیز لګول سوی دی. طالبا که هرچه هست از هر شش کس اگه وارد ولسوالی بشه کس نیه که به منابع بالا اطلاعات بده که یا طالب اومده یا دیگه گپ شده. این مردم مریض داره، این مردم مشکلات های زیاد داره، خیر شهر مجلس داره، شو وقت ناوقت زنگ میزنه، خیلی به مردم مشکل ایجاد کرده. بعضی وقتا برای قوم ها کار داریم، کار ضروری، یا برای از زندجون به شهر زنگ میزنیم که فلان شی برای ما بفرایی کنند فردایی. یا که مریض داریم برای وسیله شخص زنگ میزنه، انا تلفون ها قطعه. د تلفونی دستگاو د فعالیتونو په بندیدو سره په یاد واتو ولسوالیو کې د خلکو ترمنځ اړیکې پرې سوي دي. د ولایتي شورا یو شمیر غړي وایي په یاد ولسوالیو کې د تلفونی دستگاو په بندیدو سره د وسلوال طالبانو فعالیتونه او نامنۍ زیاتې سوي دي. در شرایط فعلی خصوصا اگه کسی مریض داشته باشه، یک واقعه عاجل باشه، خصوصا موضوع امنیتی باشه، اگر این آنتن ها خاموش باشه و ارتباط ای ولسوالی ها با مرکز شهر قطع باشه، میتونه ناامنی ها رو گسترش بده و در این زمینه باید دولت توجه بکنه. د هرات سیمه ایز چارواکی وایي چې د وسلوال طالبانو ګواښونه جدي نه دي، خو د تلفوني دستګاو د فعالیتونو بندیدل د دې لامل یادوي چې وسلوال طالبان یې انتونونه ونسوځوي.
نو ځکه د طالبانو دغه غوښتنه منلې ده. خو د هرات د مخابراتو ریاست مسولین په دې باره کې له خبرو کولو ډډه کوي. ما هم از اطلاع داریم و شکایت های برای ما رسید و بر اساس همین شکایت ها بود که ما رسما به وزارت محترم مخابرات دولت جمهوری اسلامی افغانستان نامه های رسمی فرستادیم و انتظار ازیر از اونا داریم که به زودترین فرصت با شرکت های مخابراتی وارد گفتگو شوند تا اینکه معضل را دریافت کنند و این مشکل را حل بکنند تا اینکه ما به شکل 24 ساعته ارائه خدمات مخابراتی را در ولایت هرات داشته باشیم. در محل ده هرات پی ولس ولسوالی که تلفنی دستگاه تا گواشونه متوجه دی. او طالبانو خبرداری ورکړی چې د شپې لخوا دې ټلیفوني تزګاوي خپل فعالیتونه ودروي. دغه ګواښونه په اتو ولسوالیو کې جدي دي او په درو نورو ولسوالیو کې جدي نه دي. خو پوښتنه دا ده چې امنیتي ځواکونه د هرات په ولسوالیو کې د امنیت د تامین خبرې کوي، خو ولې نه دي توانېدلي چې د ټلیفوني دستګاو د فعالیتونو د بندېدو په برخه کې پراته ګواښونه له منځه یوسي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاست. ایران د دغه هیواد توغندیز پروګرام د ملي امنیت شورا له پریکړې لیک سره سم بولي. ایران د خپلو توغندیزو ازموینو احتمالي رد یا تایید نه دی کړی، خو امریکا دغه ازموینې غندي. په همدې حال کې د ایران سمندري ځواکونه په دغه هیواد کې د یوې جنګي بیړۍ له جوړېدو خبر ورکوي. د ایران پوځ دغه هیواد له لوري د یوې جنګي بیړۍ د جوړېدو خبر ورکوي. دغه بیړۍ چې 1300 ټنه وزن لري سان نومیږي او په شپږو کلونو کې جوړه شوې ده. دغه بیړۍ په بندر عباس کې د هرمز تنګي ته نږدې چې د نړۍ یو پر درېیمه برخه صادراتي تیل ترې صادرېږي خپل کار پیلوي. به جای یک بدنه آلومینیومی یک بدنه فلزی با استفاده از آلیاژ های پیشرفته و خیلی سخت قابل دستیابی در دنیا که این رو به طور کامل بومی شده. ده سهن بیرش پگنوی میشه اوگ داده ده ایران چاراک پوینه دقیقه بیره ده چورلک و پاوایی دگر لازمه که دزمه که او لازمه که ده هوا ده ویشتل و پتوغنده و او پر مختلی رادار سنباره ده او پینزم یاشی ده سونگتو کول اخیستو پرتا کار کوله شیب. این نشان دهنده اینه که تحریم های مضحک دشمن هیچ تأثیری بر نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران و دستیابی به اقتدار و خودکفایی نداشته. ایران په داسې حال کې د پوځي پرمختګونو خبر ورکوي چې دغه ایدیاوي د خپلواکو پوځي کارپوهانو له لوري نږدید شوي. او خود امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو د ایران له لوري د څو اټومي خولیو د لیک په وړتیا سره د یوه منځني وټنویشتونکي توغندي د ازمویلو خبر ورکوي. دا هم اقتصادي خبرونه. د اراضي اداره د ښار جوړونې له وزارت سره یو ځای شوه او د دې ادارې رئیس د ښار جوړونې وزارت د سرپرست په توګه وټاکل شو. د ولسمشر دویم مرستیال د دوه بنسټونو یو ځای کېدل د ښاري پروګرامونو د ښه کېدو لپاره مهم بولي. اخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي تر دې دمه د دوه ادارو یو ځای کېدو ښې پایلې نه لرلې. کسا هم د ځمکو د خپلواکې ادارې او ښار جوړولو وزارت مسؤلیتونه سره توپیر لري، خو د ولسمشر مرستیال وایي د دغو دواړو ادارو یو ځای کېدو سره به ښاري او د ځمکو خدمتونه ښه والی عمومي. بین این نهادها گاهی هماهنگی های لازم وجود نداشت و گاهی به خاطر تداخلات وظیفوی و یا فعالیت های موازی و تکراری فعالیت های همدیگر را حتی خونسا می ساختند. بلپلو د ځمکو او ښار جوړولو وزارت په یو ځای کېدو سره د ځمکو اداري رئیس د دې وزارت لپاره د نوي سرپرست په توګه وپیژندل شو. این اولین بار و آخرین بار نیست که ادغام دو نهاد صورت میگیرد. قبلا هم اداره اراضی تجربه موفق در زمینه داشته است و قرار است چندین نهاد دیگر نیز در آینده نزدیک از همچین افتخارات بزرگ برخوردار گردد. په پخوانی حکومت کې د ځمکو اداره د کرنې وزارت له ریاستونو یوه وه، خو د اوسني حکومت په پیل سره د خپلواکې ادارې په توګه بدله او بالاخره دغه اداره د ښار جوړولو وزارت په اډانه کې ورګډه شوه. په همدې حال کې د خلکو یو شمېر استازي وایي د دې ادارې د شخصیت بدلون او یا هم یو ځای کېدل په ځینو وختونو کې ستونزې پیدا کوي. ادغام دو اداره بسیار مهم میتونه یک وزارت بسیار بزرگ و کارکرد بسیار سنگینی رو داشته باشه، اما اگر درایت و مدیریت خوب و دقیقی رو داشته باشه شاید موفق شود. وقتی که ادارات از یک دیگر جدا شده و با هم مدغم شده، متاسفانه مردم نتونسته که به کارشون درست رسیدگی صورت بگیره و یا بتونن مشکل خود حل بکنن.
لدی مخ کی یوش مرخ پلوکی اداري د وزارتونو په چوکاټ کې غړي شي ودي خو د هغوی پر وړاندې بیا موازی اداري رامنځته شي ودي چې د زینو استادو په خبره ډېر دغه ادرون او بدلونونه سلیقوي بلل کیږي. د مالی وزارت وای په روان کال کې د بودیجی واحدونو د پراختیایي بودیجې لګښت 15 سلنې ته رسیدي. دغه وزارت وایاند وای کده شي د کال تر پای ته رسیدو د بودیجې لګښت 30 سلنې ورسیږي. د مالی وزارت وایاند وای په روان کال کې به له ټاکل شوې موخې د غوی عواید هم زیات شي. د مالی وزارت وای سکال به د بودیجوي واحدونو له لوري له 15 ډېره سلنه پراختیایي بودیجه په مصرف ورسیږي. د دې وزارت وایان وای د بودیجې د لګښت تر څنګ سکال ویکړه شوی سو د تیر کال په پرتله د 14 سلنه ډېر ملي عواید راټول کړي. سکال کې آی ایم ایف موږ ته تقریبا 1.35 میلیارد افغانۍ ټاکلې وې چې موږ دم غړی 1.35 میلیارد افغانۍ راټول کړي دي. خود سوداګری او صنایعو خونی مسؤلین که سهم د ملي عوایدو له زیاتوالي خوښ پریخي خو وایي سږکال خصوصي برخه د ډېرې مالیې په ورکولو له ستونزو سره مخ و. هغوی وایي حکومت باید په دې برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. ما یو کال کار کړی، $100,000 مې دوران د سرمایه ده، خو ما به شل ډېر زره تاوان کړی. خو ته له دې $100,000 نه له ما نه مالیه حتمي اخلي، 4% اخلي، حال دا چې ما $10,000 تاوان کړی. دا په داسې حال کې ده چې د خصوصي برخې یو شمېر استازي د یو شمېر ګمرکي تعرفو په زیاتوالي سره وایي حکومت د ډېرو عوایدو په زیاتوالي په دې برخه کې ډېری پر خصوصي برخې فشار راوستی دی. ولسمشر ماڼۍ وایي د جنوا په غونډه کې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د مرستو پر دوام قانع شوه. د ولسمشر د وایان مرستیال وایي افغان حکومت د بروکسل غونډې 18 سلنه ژمنې عملی کړي چې له دې کار سره نړیوالو د افغان حکومت کړنې ګټورې وبللې. د مالی وزارت وایي د بروکسل غونډې یو شمېر ژمنې د نړیوالو لخوا هم عملي شوي. په کندهار کې د کورنیو محصولاتو یو نندارتون جوړ شو. په دې نندارتون کې د کندهار د 13 ولایتونو محصولات نندارې ته ایښودل شوي. د کندهار د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلان د داسې نندارتونونو جوړېدل د بازار موندنې لپاره ګټور بولي. وسم رسیدو سپورټي خبرونو ته. د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې د آسیا د ملتونو جام په لومړیو سیالیو کې ترکمنستان ته 15-0 په وړاندې ماته ورکړه. افغانستان به سبا له ایران سره هم یوه لوبه وکړي. د آسیا د ملتونو جام لومړنۍ لوبې د شپږو آسیایي هیوادونو په ګډون په ازبکستان کې دوام لري. د افغانستان د موتای ملي لوبډلې 11 لوبغاړي د آسیا په تلولیزو سیالیو کې د ګډون لپاره ماکاو ښار ته ولاړل. یادې لوبې د چین د ماکاو ایالت په کوربتوب ترسره کیږي. دا د هیواد د موتای ملي لوبغاړي دي چې د آسیا په تلولیزو سیالیو کې د ګډون لپاره ماکاو ته روان دي. دغه سیالۍ د دسمبر میاشتې پر 14مه د چین د ماکاو ایالت په کوربتوب د 15 آسیایي هیوادونو په ګډون ترسره کیږي. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب 11 نارینه او ښځینه لوبغاړي ګډون کوي. د 40-45 ورځ آمادګي خیلی خوب داشتن. د دې مسابقات د تمرینات اردوی تمرینی تیم ملي فشار د ترین تمرین انجام دادن و جای خوشی است که از لحاظ علمی هم از لحاظ فنی روی تمرینات از اینا یک بررسی خوب شده بود، یک برنامه خوب ریخته شده بود و اینا آمادگی خیلی خوب داره. انشالله بتانیم در از این مسابقات آسیایی یک دستاورد خیلی خوب داشته باشیم. د هیواد د موتای ملي لوبغاړو په دغو سیالیو کې تر ګډون وړاندې د خپلو روزونکو تر نظر لاندې یو لړ تمرینونه هم ترسره کړي دي او دغو سیالیو ته د بشپړې تابعه خبر ورکوي. ما آمادگی برای مسابقات چین گرفتیم، پیش از 40 روز تمرین کردیم و آمادگی خوبی گرفتیم و انشالله بتوانیم یک دستاورد خوبی داشته باشیم. در وزن من 57 کیلوگرم، مدت 40-45 روز است آمادگی گرفتیم بخاطر مسابقات چین ماکاو. امیدوار هستیم که تمام تیم ملی موتای افغانستان بازی سپر برگرده. تر دې وړاندې د هیواد د موتای فدراسیون په لومړي ځل په 2011 میلادي کال کې د آسیا په تلولۍ سیالیو کې شپږ د ژیړو او یو د برونزو مډال ترلاسه کړی و. دغه راز د هیواد ملي لوبغاړي په 2014 او 2018 کلونو کې توانېدلي وو چې د آسیا په تلارډنه سیالیو کې 4 د برونزو مډالونه وګټي. او په کابل کې د فول رزم د ملي لوبډلې لپاره ټاکنیزې لوبې پیل شوې. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د فول رزم ملي لوبډلې ته د غوره لوبغاړو پیژندل
پلیل شوی. د همدې خبر د راپور په خبرېدو سره زمونږ خبري ساعت هم پای ته رسیږي. الله مو مل شه. د هیواد د نجونو د فولرزم د ملي لوبلۍ د غربي لومړی پړاو سیالۍ نن په کابل کې پیل شوې. په دغو سیالیو کې چې د تن کوي ځوانانو او ځوانانو په برخو کې ترسره کیږي. د هیواد د څلورو ولایتونو نږدې سل لوبغاړي د هیواد ملي لوبلۍ ته د لارمندنې په موخه له یو بل سره سیالي کوي. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د نجونو د فولرزم ملي لوبلۍ ته د غوره څیرو ورپېژندل بلل شوي دي. میخواهیم که چهره های برتر و چهره های نخبه را برای تعیین عضویت تیم ملی بانوان فولرزم کشور انتخاب کنیم. در بچه ها خوب بود دال در بانوان های فال شده خیلی موثر است. ما میتوانیم که استادای خود به نمایش بگذاریم. بانوان زیادتر در ورزش تشویق کنه و برای بانوان محل و جای مناسب را برای ورزش از اینا مهیا کنه تا اینا بتونه با خیال جمع ورزش را بکنه. دغو سیالیو په پای کې به په دوو عمري برخو کې دېرش لوبغاړي د هېواد د ښځینه او د فولرزم د ملي لوبډلې غړیتوب وکړي.